الحمدلله والصلاة والسلام علی رسول الله اما بعد. د ماخستن او د سحر د مونځ فضیلت حدیث د عثمان رضی الله عنه کې راځي. قال فرمای سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول، یما د نبی صلی الله علیه وسلم نو واردل چې فرمایلی من صلی العشاء سوک چې د ماخستن مونځ کې په جماعت په جمع باندې فکأنما قام نصف الليل، گویا کې د نیمه شپه مونځ کو قیام کو. ومن صلی الصبح سوک چې د سحر مونځ په جمع باندې وکي فکأنما صلی الليل كله، گویا کې د ټوله شپه د الله سبحانه و تعالی عبادت کو. د ماخستن مونځ په جمع باندې کول د نیمه شپې تهجد ثواب او د سحر مونځ کول بیا ټول شپې د تهجد ثواب الله سبحانه و تعالی انسان لور کوي. دا شانتي مونږ کې خشوع کول د دې فضیلت قران کې الله فرمایي چې کم سړی خشوع او عاجزي کې د الله تعالی کامیابی ور کوي او جنت الفردوس ور نصیب کوي. الله فرمایي قد افلح المؤمنون، یقینا کامیاب دي مؤمنان، الذين دا مؤمنان ها کسان دي هم فی صلاتهم خاشعون چې دی په خپل منځونو کې عاجزي کوي. والذین هم من اللغو معرضون، او دي د لغو او بے پیدي زونه مخړی. تر دې زبر چې الله عزوجل اخر کې فرمایي الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون، دا وارثان د جنت الفردوس دی او په جنت الفردوس کې همیشه اوسېږي.